الله جل جلاله د دې ټولو کائناتو خالق، د دې ټولو کائناتو مدبر، او دا هر څه چې په دې عالم کې کیږي د الله جل جلاله په امر او دا هغه په اذن باندې کیږي. حتی د یوې ونې یوه پاڼه د الله د علم نه په غیر نشي راولېدی. الله جل جلاله د خپل معرفت د پاره خپل اسماء هغه ښایسته نومونه او ښایسته صفات مونږ ته د خپل پیغمبر په ژبه باندې د خپل کتاب په واسطه باندې را رسولی دي، د دې دپاره چې مونږ دغه خپل رب وپیژنو. د الله معرفت او د الله پیژندګلو هر څومره چې د انسان په زړه کې زیاتیږي هغومره د انسان مینه د خپل رب سره زیاتیږي، هغومره د انسان خشیت او یره د الله جل جلاله نه زیاتیږي، او هغومره د انسان په زندګۍ باندې د هغې اثرات زیاتیږي. د الله جل جلاله د عظمت او د جلال د پاره دا خبره پوره ده چې د الله د لیدلو توان او طاقت دا په هیڅ یو کائناتو کې په دې دنیا کې نشته. او الله جل جلاله به د خپل رؤیت او د خپل لیدلو دا استعداد په قیامت کې په جنت کې د مؤمنانو په بدنونو کې پیدا کوي. او هغه کسان چې هغه د الله د جلال او د الله د عظمت نه منکر دي، د الله د وجود نه منکر دي، حتی په قیامت کې به هغوی د الله د لیدلو توان نه لري. رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: حجابه النور. د الله جل جلاله حجاب نور دی. لو کشفه لأحرقت سبحات وجهه من تها الیه بصره من خلقه. که الله دغه پرده پورته کی نو دا هغه د مخ شغلې دا به هغه ټول کائنات وسوځئ چې هغې ته د هغه نظر رسیږي. یعنی هیڅ یو په دې کائنات او په دې عالم کې د دې طاقت نه لري او په هغې کې د دې توان نشته دی چې الله جل جلاله ته وګوري.